خبرونو سرټکی ترکیه کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ څلورمې ورځې ته د مذاکراتو غځېدو احتمال. قزاقستان کې د افغان قذاق درې ورځنی نندارتون پرانیستل شو. د بلخ والي ازبکستان ته د دوه اړخیزو اړیکو پراختیا په موخه سفر کړی. کابل او تهران د سرحدي چارو، اوبو او حقوقي همکاریو په تړاو خبرې کړي. او ترکیې له برېټانیې څخه د ټایپون جنګي الوتکو د اخیستلو هوکړه لاسلیک کړه. او اوس هم بشپړ خبرونه. د طالبانو حکومت کې یو شمېر سرچینو تایید کړي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترکیې په استانبول کې مذاکرات له ستونزو سره مخ شوي، خو ښایي بیرته پیل شي. د سرچینو په وینا چې د بحث لانجمنه موضوع پاکستانی طالبان دي او اسلام آباد له کابله غوښتي چې پر ضد یې ځانګړي ګامونه واخلي. خو د طالبانو حکومت سرچینه وایي چې یا د ستونزه د پاکستان داخلي ستونزه ده او باید په کور دننه یې حل کړي. د پاکستان او افغانستان ترمنځ دوهم پړاو مذاکرات د اکتوبر پر 15مه پیل شوي او ټاکل شوی وه چې پرون یعنې دوشنبه د یوې اعلامیې په خپرېدو پای ته رسېدلې وې، خو تر دې مهاله پکې کوم ښکاره پرمختګ نه لیدل کېږي. د قزاقستان شیکیم نیت ښار کې د افغانستان تولیداتو او محصولاتو دریم نندارتون د افغان او قزاقي چارواکو په شتون کې پرانیستل شو. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي یاد نندارتون د دواړو هیوادونو د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پراختیا برخه کې مهم ګام بللی. ښاغلي عزیزي ویلي افغانستان کې د کرنیزو، غذایي صنایعو، غالیو، قیمتي ډبرو او ودانیزو توکو تولید سره د قزاقستان او نورو هیوادونو بازارونو ته د صادراتو لپاره همکارۍ ته چمتو دی. د یادونې ده چې افغان قزاق نندارتون کې لسګونه شرکتونو د افغانستان کورني تولیدات نندارې ته وړاندې کړي چې ټاکل شوي د روانې اکتوبر میاشتې تر 30مې نیټې به دوام وکړي. د بلخ ولایت رسنیز دفتر لیکلي چې دغه ولایت والي محمد یوسف وفا ازبکستان هیواد ته په یو رسمي سفر تللی. خبر پاڼه کې راغلي چې نوموړي د تیرمیز ولایت له والي قاسموف اوغلیبیک او یو شمېر نورو مسؤلینو سره د علمي، فرهنګي، کلتوري، امنیتي، زراعتي او سوداګریزو اړیکو د پراختیا په موخه ناسته ترسره کړې ده. خبر پاڼه کې همداراز راغلي افغانانو ته د ویزو ورکول، هوایي شرکتونو او ریل پټلۍ له لارې د صادراتو او وارداتو ډیرول او پر سرحدي ساحو د امنیت له ټینګښت هم د بحث مهم ټکي یاد شوي دي. نوموړی د ازبکستان له سفر څخه وړاندې تاجکستان ته هم په یو رسمي سفر تللی و. د عامې روغتیا وزیر مولوي نورجلال جلالي د سعودي عربستان په رسمي بلنه له ملپلاوي سره دغه هیواد ته په یو رسمي سفر تللی. یاد وزارت وایي دا سفر د دواړو هیوادونو ترمنځ د روغتیایي همکاریو د پیاوړتیا، تجربو تبادلې او د مشترکو هڅو د تنظیم په موخه ترسره کیږي. ټاکل شوي چې ښاغلی جلالي د سعودي عربستان د روغتیا له وزیر، د بیل ګیټس بنسټ له استازو، د امرو له مسؤلینو او د شاه سلمان خیریه او بشري مرستو بنسټ له استازو سره جلا جلا ناستې او خبرې اترې ولري. همداراز د عامې روغتیا وزیر به د خپل سفر په ترڅ کې د 8م نړیوال روغتیایي نندارتون په مراسمو کې هم ګډون وکړي چې په هغه کې د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو روغتیایي متخصصین، د خیریه بنسټونو استازي او د نړیوالو سازمانونو غړي هم ګډون لري. د خوړو او کرنې سازمان هیواد کې د کچالو او پیازو د 360 زیرمتونونو له جوړولو خبر ورکړ. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان ویلي چې د نړیوال بانک په ملاتړ د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د کچالو او پیازو لپاره 360 زیرمې جوړې کړي دي. یاد سازمان د یو پیغام په خپرولو سره ویلي چې دغه هر یوه زیرمه له 45 څخه تر 50 ټنه پورې د توکو ځایولو ظرفیت لري چې د کچالانو او پیازو د خرابېدو مخه به ونیسي. د خوړو او کرنې سازمان ویلي چې له دغو ګودامونو په جوړېدو سره له حاصلاتو وروسته زیانونه کم شوي دي. د ننګرهار له ځنګلونو څخه 9.3 میټریک ټنه جلغوزي ترلاسه شوي دي. د ننګرهار کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د معلوماتو له مخې سږ کال په دغه ولایت کې له طبیعي ځنګلونو څخه 9.3 میټریک ټنه خالص جلغوزي ترلاسه شوي دي. د کرنې رئیس مولوي محمد ولی محسن وایي چې د ننګرهار په شپږو ولسوالیو حصارک، شیرزاد، خوږیاڼي، پچیراګام، هسکمینه او سپینغر کې شاوخوا 11,919 هکټاره د جلغوزیو طبیعي ځنګلونه شته چې سږ کال حاصلات د تیر کال په پرتله 1 میټریک ټن زیات شوي دي.
نوموړي د حاصلاتو د زیاتېدو لامل په یادو ولسوالیو کې خلکو ته عامه پوهاوی او د جلغوزیو د راټولولو مهارتونو زده کول وبلل. کابل او تهران د سرحدي چارو، اوبو او حقوقي همکاریو په تړاو خبرې کړې دي. د ایران بهرنیو چارو وزارت ویان اسماعیل بقایي ویلي چې دغه وزارت د حقوقي او نړیوالو چارو مرستیال کاظم غریب آبادي په کابل کې د پولو امنیت، حقابي، قضایي او حقوقي همکاریو په اړه خبرې کړې دي. نوموړي په یو خبري ناسته کې زیاته کړه چې د پولو د نښو بیا نوي کولو په اړه هم موافقه شوې چې لړۍ به ډېر ژر پیل شي. بقایي ویلي د ناقانونه تګ راتګ، د بندیانو لیږد، د نشهیي توکو او انساني قاچاق ترڅنګ د ټولو سرحدي جرمونو د مخنیوي په اړه هم رغنده خبرې شوې دي. دغه پلاوی داسې مهال کابل ته راغلی چې تېره اونۍ په کابل کې د ایران سفیر علي رضا بیګدلي رسنیو ته وویل د افغانستان او ایران ترمنځ موضوع باید له پامه ونه غورځول شي او زیاته یې کړه چې دواړه لوري به د هرې رود سیند په اړه یوې نوې هوکړې ته ورسیږي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په انقره کې د بریتانیې له لومړي وزیر کیر سټارمر سره د یورو فایټر ټایپون جنګي الوتکو په برخه کې د دوه اړخیزه همکاریو هوکړه لاسلیک کړه. ترکیې رسنیو راپور ورکړی چې ترکیه غواړي له بریتانیې څخه د 10.1 میلیارډ ډالرو په ارزښت 60 ټایپون جنګي الوتکې وپیري او ورسره د خپلې سوداګرۍ کچه 40 میلیارډ ډالر ته لوړه کړي. دغه الوتکې د څلورو هیوادونو بریتانیا، جرمني، ایټالیا او اسپانیا ګډ تولید دی چې د نړۍ له پرمختللو څو اړخیزو جنګي الوتکو څخه شمیرل کیږي چې هم په فضا کې د جګړې او هم د ځمکني هدفونو د بمبارۍ وړتیا لري. دا تړون د دواړو هیوادونو ترمنځ د وروستیو کلونو تر ټولو ستر پوځي او سوداګریز تړون بلل کیږي. غزه کې څه باندې 1 میلیون کسان رواني درملنې ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د بشرپاله چارو د همغږۍ دفتر یو چا اعلان کړی چې په تیرو 2 کلونو کې په غزه کې د هغو کسانو شمیر چې رواني درملنې ته اړتیا لري 2 برابره شوی او اوس یې شمیر له 1 میلیون کسانو هم زیات شوی دی. دغه بنسټ زیاته کړې ډیرې بې ځایه شوي کورنۍ په لنډمهاله ګڼ میاشته او ناخوندي پناه ځایونو کې شپې او ورځې تیروي او دوی له جدي روغتیایي او رواني ستونزو سره مخ دي. یاد دفتر ټینګار کړی چې د غزې اوسیدونکو ته به خپلې مرستې او همداراز رواني او ټولنیز خدمتونه پراخ کړي. یونیسیف هم راپور ورکړی چې د 2023 کال په اکتوبر کې پر غزې د اسرائیل له برید مخکې په دغه ښار کې شاوخوا 500,000 ماشومانو رواني او ټولنیزو خدماتو ته اړتیا درلوده، خو اوس د دغې سیمې کابو ټول ماشومان دغه ډول خدمتونو او مرستو ته اړتیا لري. د امریکا ولسمشر د جاپان له نوي لومړي وزیرې سره وکتل. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د جاپان د نوي لومړي وزیرې سانای تاکایچي سره په توکیو کې د سوداګرۍ او امنیتي همکاریو په اړه خبرې کړې دي. دواړو خواوو د نادرو منرالونو او مهمو فلزاتو د برابرولو تړون لاسلیک کړ چې موخه یې د چین د صادراتي محدودیتونو له اغیزو ځان ژغورل دي. ټرمپ د لومړۍ ښځینه لومړۍ وزیرې په توګه د تاکایچي د ټاکل کېدو ستاینه وکړه او ویل چې د واشنګټن او توکیو اړیکې به تر بل هر وخت پیاوړې وي. د یادې لیدنې پر مهال د امریکا ولسمشر پر جاپان د تعرفو کمیدو سربیره د 550 میلیارډ ډالرو پانګونې ژمنه هم وکړه. د شال ټلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.